أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم او د مو مختان شعر نه دین جاسو هيا یک خدای کوله کې شاعر هم پخپلا لیکوالي هم پخپلا او نن مه ها شعر نه وروړي دي چې خدای المر بر اوخیږي کنه خدای المر بر اوخیږي کنه او د جدای دغه شپه به سبا کیږي کنه خدای المر بر اوخیږي کنه او د جدای دغه شپه به سبا کیږي کنه د اتفاق شعرونه تل وایم د اتفاق شعرونه تل وایم خو پختانه به یو ځای کیږي کنه د اتفاق شعرونه تل وایم خو پختانه به یو ځای کیږي کنه نن زه فریاد کوم نن زه فریاد کوم چې د منظور غوګونو ته رسیږي کنه ویلې دا یو تصویر مې د خندا وال وروړه ویلې دا یو تصویر مې د خندا وال وروړه چې تیر شوی وخت ورته یادیږي کنه ویلې نن ټوله ورځ په دروازه کې درما ویلې نن ټوله ورځ په دروازه کې درما چې ملنګ دله ته تیریږي کنه جرګه مې ورلیږلې دا خو پته به یې رسته لګي جرګه مې ور لګلې دا خو پته به رستو لګي چې جانان مې مینه ته جوړیږي کنه او چې په زور نه کېږي قسمت ته ګوره او جرګه مې ور لګلې دا خو پته به رستو لګي چې جانان مې مینه ته جوړیږي کنه خدایا ګلاب په باغ کې ګرځي خدایا ګلاب په باغ کې ګرځي نور ګلابونه به شرمېږي کنه ویلې په زنه درې خالونه قدمه ورته ویلې په زنه درې خالونه قدمه ورته چې تیمور نور هم لیونیږي کنه او بل شعر دی چې دا ټول غمونه دې په ما پرېږده چې څه چل کېږي له تنهایی نه به زه ډېر یریدم نن مې تنها پرېږده چې څه چل کېږي دا ټول غمونه دې په ما پرېږده چې څه چل کېږي د تنهایی نه به زه ډېر یریدم نن مې تنها پرېږده چې څه چل کېږي او ته چې ژاړې زما زړه ته رسېږي او ته چې ژاړې زما زړه ته رسېږي د خدای دپاره دا ژړه پرېږده چې څه چل کېږي او په زور نه کیږي قسمت ته ګوره او په زور نه کیږي قسمت ته ګوره او د بل څنګ ته پر رضا پرېږده چې څه چل کیږي او ته کلاړې زما به هیڅو ګواهی نه کی ور او ته کلاړې زما به هیڅو ګواهی نه کی ور د خدای د پاره یو ګواه پرېږده چې څه چل کیږي تیمور پاگل تا چې کله تیمور پاگل تا چې کله تیمور پاگل تا چې کله پرې خو دې هېرې کړلې تیمور پاگل تا چې کله پرې خو دې هېرې کړلې ته د دنیا پرېږده چې څه چل کیږي او بل شعر دی چې نه مې دولت په کار دی او نه محل غواړم خدایا نه مې دولت په کار دی او نه محل غواړم خدایا او دزغم یې نه یم کمزور یم دزغم یې نه یم کمزور یم مرګ مور پلار نه اول غواړم خدایا نه مې دولت په کار دی او نه محل غواړم خدایا چې مې رونه را بدل وي عامې فل غواړم خدایا دزغم یې نه یم کمزور یم دزغم یې نه یم کمزور یم مرګ په مور پلار نه اول غواړم خدایا او انسان دی غلطی کیږي انسان دی غلطی کیږي گناهونه زما کا ثوابونه مور او پلار ته یو پسل غواړم خدایا او د بل په کار کې مې کار نشته او د بل په کار کې مې کار نشته چې مې خپل دی هغه خپل غواړم خدایا او زه تیمور په خپل شاعری کوم زه تیمور په خپل شاعری کوم نه د چا نظم تناسیم نه د چا نظم غزل غواړم خدایا او بل شعر دی چې بے منزل دا منزل پتا مناستے بے منزل دا منزل پتا مناستے پا نظمونو پوری استڑے دا غزل پتا مناستے خپل دا خپل پتا مکینی خپل دا خپل پتا مناستے کابل دا خیبر پتا مکینی زما خیبر خود دا کابل پتا مناستے دا اخیار دا اخیارے نا ازلہ تور شو دا اخیار دا اخیارے نا ازلہ تور شو بے وفاوز دا تیمور پاگل پتا مناستے او بل شیر دے چے گناہگار با بے گناہ کے بے گناہ با گناہگار کے گناہگار با بے گناہ کے بے گناہ با گناہگار کے دم رما کا وزل من دل تا جوڑ بتا زار کے او زما حق بتا پ نورو باندے وخرے زما دا حق با بل حق دار کے او دا پڑی نہ با جوڑ ور تا خامار کے دا خامار نہ بے بچ نہ کے کئے پڑی تا وخیار کے او اے تیمورا او زما با تور لہ تا کڑی وی بار کڑے بے وفا چے تے اظہار کے وا پ تور خاور لاندے دے شیرینا اپا تورو خاورو لاندې دې شیرې نه چې د چا د پاره دلته انتظار کې ویلې اول به ما ته وای اے تیمور اول به ما ته وای چې نظم یا غزل چرته تیار کې او بل اخري شعر دی چې په ماشومتوب کې مسافر ته زره غلې ما سوک چې پسنګ کې دادې ووینم وجاړم په ماشومتوب کې مسافر ته زره غلې ما سوک چې پسنګ کې دادې ووینم وجاړم او دغه سوچ کم چې په کور کې به بچو باندې بس تیریږي او دغه سوچ کم چې په کور کې به بچو باندې بس تیریږي مسافری کې چې ډوډۍ ووینم وجاړم د خپل بچی اپرې جامې برانه هېری نشي د خپل بچی اپرې جامې برانه هېری نشي دلته چې دبل چانوي جامې ووینم وجاړم قربت سره دومره دردولې یم قربت سره دومره دردولې یم دلته چې بل څوک بلې بخې ووینم وجاړم تیمور پاگل ما شمتوب کې مې لیدلې وې ته
تیمور پاگل ماشوم توپ کې ملي دلې وې ته خو چې تصویر دې د ځواني ووینم وجاړم اخر د دوی فکر شیر دې چې اپ تاوان سر دې چا بچی دې ټکړلې اپ تاوان سر دې چا بچی ګټ ټکړلې او د په حال به تیمور به هدا جړل زما په حال یې سترګې پټکړلې.